non posso andare a cani con la di cani e con la di uva di ritiri, perché non vanno su, e la di uva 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 di uva. So cara che la zio la vuole tas per dire che la zio non gamo sne che vuole di vasla che ci dice un con batto gamo ne sta di quella tra sto quella ne sta di amore dottor o ya khars forak di sost sost la ma tra che io era che tayare era che belli la rauli belli da la da machine ma era la rauli chatte ure di vasla che gawan che so che la qua con noi batalla. وی پیرا کور دے اوران شنو پیرا کور اوران در تخیم رازے مصر جی باران شی بیا سکوے دا خدا کوٹنے شاند دا لالا جی لازا ایمان گلتا رازے منگو بیا کے کینی پھر مشین کے کینی اگر بیا وچی تاس خدا کور رہے باران دا چکوٹی رہا جی بیا باتا کوئی سامانو مختا خدا سالی سی مینات کوئی سکنشتا دے बीमार हम तो तकलीफी रहता काका दी दी मंगला देर तंगे बबी दी दी نن سبا همور خرګاډ سرم دا غټ غټ په زما ته مال دا خر کو سوتای مال کار را دي خو دا سرم دا ډیر کار را دي تاسو ته پن کې ماته پن نه بوره دا نه بوره دا نه دا غټ غټ مو سلام نه راځي دا لا راځي ته چرته یو چا نه راځه خو ته وکړ وی کی را دي ته نه تاسو ته زه د موبایل رولي والي دا نو خو بیا که څه خبر لا لا دي بیره مې لا وای کنه خلا خو دي سليم ما مارو اخو مين استو ټول کور را پريوتري داري باران کي را پريوتري اوا داري باران کي را پريوتري چار ديواري دا ټول سر را ټول په باران کي زمون غرا پريوتري قشان ناستو دا هډي رګران ني چې تا بتا سو څنګه لکدا دا دل تک دا بیمار رور دے دے کنا او د دې د وې وغيرها س پوزيشن دا ويان مال کو ته باران چا ته مر کو تا را پريزن زبا او چې سوري جو کما تا ون مو څوک کتاب څوک څنګه وباسي مله لا لا جي چې راسي مون بمړي ها چاچی وسکیږي ګور دا سپین سره دا بوډه دا ته لاس چې اوچتیږي اسه تا سوچ کړل دي دعا کمال وکي تاسو ته وړر دا हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू कोम पनामा द रब्बे ज़ुल जलाल चढ़े रज़ियात बहुन के मेहरबाना दे मलगरो ज़ाकिर रहमान उमर ज़े मा आउज दा सोच कोम वो ये लेका कोर दे उरान शा हाँ मंगा दा खेरे दा को अक्सर कोर दे उरान शा नन जता उस ता कोर उरान खेमा जे कोर दे उरान शा नुसंग उरान शा दा हम यो कोर दे जे मुकम्मल उरान दे जो सोम पदी वर्ण नूजमा
او کوالتا یوما ته دروازه را پاغینه نو زما خو زما په خیال چې تاسو قتلو د پاره زب په دې دیوال ورننو زم چې دا دیوال دا چار دیواری دا ختم شوه دا دا یو کور دی دنه یو بوډه مور سیږي او بل یو بوډا روړ چې کم دی هغه اوسیږي دغه دوا کسان دی دوی جون کوي دنه خو کور وران دی وی پیر کور دی وران شنو پیر کور وران د تخیم راځي مصر پدرمونو دا خو زه یو کور ترانه نه وتم خو د کور نوم دی لزه ځکه نه ورکوم چې دا یو ډاګه د دا که تاسو وینئ ټوټل کور دا وران دی دغه دیوالو دا چې کوم باندې زه رانه وتم دا غه چار دیواری وه عزتمندو چاله چې الله لږ وس ورکړي که نه د بارانونو سیزن دی او ډیر زیات بې وسه خلک په دغه تمه دی چې څوک په داسې وزداره به راشي او زمونږ په دې ژوند کې به بدلون راشي د دوی هم حق دی چې په دې که هر څنګه خلک وي ګوره انسانیت یو ډیر مهم شی دی عزتمندو لږ وس والا خلک ډیر داسې شته دي چې هغه داسې کارونو پسې ګرځي او هغه داسې کارونه کوي دا کور که تاسو وینئ منظر ورکوي د کور خو دا کور نه دی دا مکمل ډاګه ده دغلته کې دا کپړې او دا دغې پیچولې دي د پاسه بیا ما باندې نری نری څاڅکي لږې باران دی او پروډکشن دا ورکړی شوی د موسمیاتو لخوا چې دا دې تاریخ نه وه درې څلور ورځې نور باران کیږي زه دغې مورکۍ له ورځم تاسو ته دغه یو ریکوست دی چې کله زما داسې پروګرام راځي چا د بې وسو سره اغا د بوډۍ مور سره مدد کولی دغه پروګرام تاسو سکپ کوئ هم تاسو ډیر پزول ویډیوګانې تاسو ګورئ تاسو پزولیاتو طرف ته ډیر ځئ قدرمنو دغه ویډیو به زه اکثر ویمه دا صدقې جاریه ده که دا تاسو شیر کوئ که غلطه ویډیو تاسو شیر کړئ دا یوټیوب دا فیسبوک پوی تر قیامت پورې اغه غلطه ویډیوګانې بستا تر قیامت تر قبر پورې بستا تر قیامت بورې به تا نه پرېږدي هغه غلطه ویډیو چې تا شیر کړې به تا پسې وي نو یو بوډۍ مور له ورځم او یو بوډا رور له ورځم چې د هغې رور دی هغوی سره د هغې د ژوند قصه هغه تاسو سره وړاندې کوم راځئ مسره مورې زه به تا ته څه ویم ما خو ستا کور ولید کور خو خیر نه دی ټول هر څه غورځېدلي دي که نه دا څنګه ژوند دی څنګه دی دا دې کې خو ژوند نه تېرېږي بس څه به کړو د الله پاک کار دی نو بس دغه مدد دی چې تاسو موږ له څه وکړئ الله په رضا باندې نو خو زموږ څه وس نه کېږي دا چې باران شي بیا څه کوې دا خو دا کوټنی شان ده دالاجي راته موږ هلته راځئ موږ به بیا کېنې په ماشین کې کېنې غر بیا چې تاسو خو دا کور دی باران نه شي کوټې راځي بیا به څه کوي سامان موږ ته خو دا سړی څه مینت کوي څوک نشته دی کوم دي سړی وو زما ورور خور مې ناست وي کور را پرېوتې دا دې باران کې را پرېوتې هوا دا دې باران کې را پرېوتې چار دیوالې دا ټول سره دا ټول په باران کې ته موږ را پرېوتې دا قشان ناست وي دا خو ډېر ګران نه چې تا به تاسو څنګه لکه دا دا دلته کې دا بیمار روړ دی دی کنه او د دې د وې وغیرہ څه پوزیشن دی دا ویان مال کوته بارا چې او ته مر کوته را پرې زنده به او چې څوري جو کما تا باندې مو څوک کتاب څوک څنګه و باسي مړه لا لا چې راته مونږ بمړي بس به کو نه الله پاک کار دی دا الله کار کوي څوک څو وي لا دې خپل رخونه وکي پارچا باندې نو دا کارونه دی مثلا الله په سره ناشته ته څو کار کړی دی وی راوالي تاسو په دې کې نه سوي زمونږ مو سن کې ګل دی وسرا کې چې دې وکړو بس مونږ نشته دی خپل تر څو بل نشته دی مور ډاکټر او یا خرص خوراک د دې سست سست دا الله پاک را کوي وی را کی تیار را کی بل را راولي بل دا د ماشين مالي را راولي چې ته وړي دا وسه کې گاوان کې څو کې را له قوه خور کولی بس الله پاک مشته کنه ته الله پاک ودا کې خو څه کم نشته دی درمو ته زه راتلم په دې مرزو بیا د شرفو علاقه ډیر غټ غټ بلډینګونه دي او ډیر غټه بنگلې مې مولې دي اسې سوچ کوم د غواړي چې دا ز نور هم غټه کم کنه پچا پر چل کې او پچم کې داسې بے وس خلک وي چون کوي چې هغه ته پوس پستانه کیږي ګوره عمر وای چې ک په سپی دغه دا سین په غاړه دا سپې نه دی دا د تند مړ شو د عمر نه به پښتنه کیږي یتمندو د دې کلیوال د دې علاقې بخپل وس کوي زدا نه ما خو دا غ وسدار سرمایدار خلکو نه به ته پوس ضرور کیږي چا چې غټه بنگلې دي تاسو څه خیال راځي چې دا یو کمره سوکني چې جوړولې زه ټول پښتنو باندې غ کومه فیل کومه دغه مور دغه بوډا بیمار
دوی له کمره جوړول دي دا چار دیواری راته ول دي سمره دومره ګرانه نه ده د چا چې وس کیږي ګوره دا سپین سره ده بوډه ده د دې لاس چې اوچتېږي هسې تاسو سوچ کړی دی دعا کمال به کوي تاسو ته به ډېر دا کمال به تاسو ته رسي هغه خوشنصیبه به د دوی دا کوټه جوړوي هغه خوشنصیبه به دوی د تا چار دیواری راته وکوي کم چې الله ته خوښ وي ځکه مور سپین سرې بوډۍ د دې دعا رد کیږي نه ازمایش دی امتحان دی په دې هم دی په ما دی او په تاسو هم دی راځئ چې په دغه ازمایش کې موږ بریالي شو ځکه دا خو به د ازمایش پاس کی دا به دا غریبي ده بې وسي ده خو یو جون یو ښکلی جون د دې انتظار کوي هلته کوم ځای کې د پنځه پوټه لاندې د ځمکې لاندې چې هغې کې به ستاسو انتظار هم کوي او زموږ هم مورې څه ویل غواړي ډېر پښتانه وروڼه ډېر مشران تاسو ګوري څه ورته ویل غواړي مورې ما ته غواړې وکړې کړه الله د رضا لپاره راکور رالی دغه کې موږ ورته دعاګانې کړو الله دې کامې کړو الله دې ولې ډېرې تېرې ورکړي موږ نور څه وي والله دې ولې زموږ د بچو سره د ټول مسلمانانو سره دوی دې خدای دغه دې خوشحالۍ نه ورکړي چې چارخ دې پکې لګوي نور به موږ څه وویو او تاسو دې خدای ژوندي لري دې ټول مسلمانانو سره زموږ د شیر پاو عدنان ته دعا کوو هغه ما عدنان ته خو بیا کوم عدنان خو مې دوه دې الله دې هغه کړه غوړولې بازار کې والله دې ولې ډېرې تېرې ورکړي لیکن عدنان وایي چې کوم دې هغه موږ سره رابطه وکړل یقینا چې کله داسې وسیله سو جوړ شي هغه په دې کې د ثواب برابر سوی عدنان وای د دوی د کور حالت هو یقینا چې موږ وکړو دا مکمل وران دی کنه ما څنګه سٹارټ کیو یا کور دی وران شنو دا مکمل وران دی دا بیا باران دی دا فیملی تاسو موږ سره رابطه وکړه سویل غواړي چیرې جی وزه هو ما چیرې دی سره امدادو کې تاسو تاسو له الله پاک د دې اجر او ثواب در کیو جی موبایل نمبر دشته نه ما ته خو موبایل نشته نه نن سبا خو مور خرګاړ سره دا غټ غټ نه دې ما ده مال دا خر کو سوتری مال کار را دي خود سره مال ډیر کار را دي تاسو څنګه کوي ما ته پنه نه بوډېګانی بوډېګانی دا غټ غټ موبایل سلام ناراضي دا لا چې چرته يم چاله را تخپل ته وکنه وی کی را دي ودن ته پوتو کا زوګ دل موبایل رولي والي دل نو کو بیا که څه خبر لا دي بیراله میلا وای کنه خدا خو ډیر دې له موبایل مغشتل غړي قدرونه کو چا ساده غونته موبایل ولوم والي و بولی دل خا دل لا دي خړی کنه نو موبایل بم دل کوالی ها صحیح ده د نمبر ورکم عدنان عدنان نمبر ور ها واری کول نو خو دا نه خلک ډیر دی کنه ګو ای دا دونه په بیل سره ګورې دا په زړه باغ باغ شو کنه ته خو ولې ته وایې مینا غا وندې ته بیم دار له میلو کی مور یا بل ورځ د خفغان پروګرام دی خو مچ د خندا پکې مو کو اول ورځ روانو مور یو ستانه بوډه خزوا کنه او دا هم رغټ موبایل وسره وکنه او دا غا فیسبوک کې پیټ مله ډیر کار را دي چې خو سره مې ویلی دا ټول مې جنا کو نه مې خو اخ نه چې جنا کو سره وسره نه مې جنا کو سم نه خو کله کله مې ټول دریا ته پاره په کاری کې لکه څوک نه جوړ چا ته پوس پختنه وکي دا نور مې نه په کار ما نه خو اخ دا ځپن دوی باندې ډیر غم دنو ما پکې د مزاق یو سو خبر وکړ ما چې د دې طبيعت د مور خوشي کنه بچی دې دا ته چې کوم ولادي کنه نو سوال دې شو پدې دې کی ډیر مننه ډیر مننه الله دې عدنان لم ډیر مر جون ور کړلې کی الله دې ولر بدلی ور کړلې کی چې زما پګ دې دغه کې دوه نه دغه کوي دا دې رور دې ا دا مې رور څنګه کاکا خي سبیل غوړي ولي خپه کاکا وندا دغه راغلي خار خپې مخ باندې ولي خپه کاکا وایې سو وایې کنه وایې کنه خلکو ته سبیل غواړي وای تاسو را دا کمرې مرانی شوې دي کور مران شوې دي کنه سوایا کنه ما سوې نه وا نه جا کار دې نه یار کار دې بیمار مې یو څه چا ته په خې ته په خې ته کې کوم ځای ته تکلیف ته کم ځای کې مخه نه دا کار هغه لګي تکلیف دې تشته دي څه تکلیف دې تا کاکا دې دا نه دې مخه ډېر تنګې مې دې دې نه نو د دوايان دل سوکې ولې را له کې دا ټول لال را غونډې کړه دا را له کې خدای دې سره ډېر خو د کور ته خپې کاکا ولې نه مخه دا په لاره مې وته دې وچاله نو مې چې دا ما څو ګل دا ما کړه جوړ کله چې ته پته لګي نو اس نه شو کې لا سر يم د دې دې نه نه خاطه کولی ما برول او کولی مزه چا پکې کولی او څه خاطه نه چې په دې باندې تل دي قدرمنو د دې ټول کور وړاندې یو وړشن کوټنه ده او زما په خیال چې کلک باران راټینګ شو
نو دغه هم ډیره زیاته دا دا ګورې جی دادت دا وړشان کوټنه پاتې دا ځکه چې تاسو ته خیمه کنه ته تاسو خپل جون باندې اول شکر وباسو بیا داسې خلکو سره مرسته هم کوي دا رمونه لرګي وته دغه کړو دا وړشان کوټنه دا دغه بوډا او بوډې دا جون کوي دلته دا وړشان کوټنه دا دا بارانونه کراټینګ شي یقینا چې بیا ډیره ګرانی او خدای دې نه کی ډیر زینو کې پرې باران کې خلکو باندې کوټې را پرې وته هغه کې سو جان به حق شو او سو زخمیان شو نو تاسو ته پته لګي خدای دې نه کی چې په دې بوډا او بوډې باندې بوډې مور باندې دې بوډا کاکا باندې دا کمره را پرې وځي نو تاسو ته پته لګي چې ذمہوار به سو کی څوک پی ذمہوار تاسو ته پته لګي موږ ټول به ذمہوار یو موږ هغه خپل عدنان بھائی شو منگ خپل ذمہ واری ترلا سکلا ہاں اس ذمہ واری منگ ستاسو مخ تک کی خدا دا کلی والی اندل تا ولاد زدی سره دو خبر کوما دادنان بھائی دے ہراشا دادنان بھائی نمبر تاسو تو سکرین مخ کاری پدی باندې تاسو رابطہ کې چون کہ دیم سره رابطہ کړی وا کسوک دسه سمرست کول غواړي نو اغي رابطہ کې یقینا یا تاسو خپل راتلې سه شیر پو ددنه پته از د کول شه شیر پو علاقہ دا تحصیل تنگی ضلع 400 ستاسو نمبر سره ما 0315 1935 625 जे हुए जी 0315 1935 625 जे बंदे व्हाट्सएप हम छता ती बंदे व्हाट्सएप पर आई जी पैसा हम छता हर सभी से मिलावी आओ मिलावी ये ने टाइम खोलवी ठीक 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 मनन अदनान भाई अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम संगे जी ता सुखी है जी खैर अल्हम्दुलिल्लाह खैर जी ठीक ठाक दुआ को तो मंगरा दन में शुकाना دلته حالات ډیر خراب دی باران تاسو کلیوال یا د دې کنه نو دغه کاکا پکې بیمار هم دی کنه سویل غوړې تاسې کورونو د پاره بیا سکول پکاري یار دې کورونو سره چې چا مرستو کدا به الله سره خو کور الله به دنیا او آخرت باندې دې اجر ورکي او دا انتهایی ناچار خلک دی د دې علاقې دا خلک ټول کمزوري دي کم چې دوی سره گاوند کی دي بهر حال دوی له چې روټه د بندوبست کولو شه دې دا باندې وس دا وی نشتا نو د مخ خلکو ته سوچ دا ویډیو غانې ګوري ما وې ته دا پله چرورا ځان له په جنت کې ځای جوړول کور جوړول غواړي نو راشه دوی سره مرسته وکړي او دا بستا ته په دنیا کې به کار راځي په آخر کې هم کار راځي او دوی به ته دعاګانې کوي ښه موږ به دعاګانې کوو دوی به ته دعاګانې کوي کاکا څه ویل غواړي نو بس به وایي موږ د کور ته رالو خو موږ د دې حالاتو کته ډېر خراب دی مهرباني دا حضراتو کې کم چې مالدار دي او خدای ولا بس ورکړي چې دوی سره امداد وکړي او دوی دا کور تیار کړي بختر خبره ډېره مننه عزتمندو زه تاسو ته کور اوم ټول خیمه دا به زه خبرونه ختمومه کور سره دا به موږ د دې ځای نه راوالو د دې دروازې نه دا دروازه رجی دا لمونه دی او دا دروازه ماته دروازه دا ګوره دا کنه دا او دا دیوال خونښته خدام تاسو کته شه دا جی دا ټول به تاسو ته موږ خوایو چې تاسو ته پته ولګي چې دلته مسله سومره ده تر دې ځای پورې دا چار دیوالی ده دا لرګي لاندې پراتی دي او بیا که تاسو ګوره دلته د بل کور دیوال دی او دغه دغه ځای کې کمرې وغیرہ بالکل لښته اوار صرف دغه وړه کوټه ده دا ګوره دې طرف ته دا کپڑے صاف کپڑے چولی شوی دی دلته دا دیوال هم ختم دی یعنی دا کور مکمل طور باندې تباہ و برباد دی د دې آبادول دا ګوره دا پراته دي زب خبرونه خط پکم خضرمنو عزتمندو زب خبرونه ختم کما خودم رضا تا ته ما تاسو ته چې د الله تعالی په در کې څه کمی نشته دوی به جون تیر کی خبره بخلاص شي ها خو تپوس په زمون نظر ور کی اوس خو تاسو ته پته ولګي د مخ کې خو تاسو ته پته نه و زمون په ترو زمونګه تدغې مات ګډ مایک او دغه کیمرې په ترو تاسو ته پته ولګي دا چې دلته سمره تکلیف دی نو پکارداري چې څوک هم دلته راتلی شي عدنان به سره رابطه وکړي دغه نمبر تاسو ته په سکرین باندې ښکاری د کورونې سره دغه بیمار دی ته دوی له دوا وغیرہ بندوبس چاله شلو روپیا داسې ورکړلې نو دوی به د خپل علاج هم کوي بله چار دیواری وته راته وشي دا کمره وړه کمره د دام ختمه ده نو کدی کې یو کمره وته څوک جوړه کی نو
زما په خیال چې چا سره لک دولتي نو صدا صدمر خبر استاسو د پاره نه ده او زمنګ ډیر پښتانه رونه زمنګ په پروګرامونو باندې الحمدلله استاسو ټول د الله تعالی خوشاله کی ورسیس پاکستان دی په سعودي عربیا کې دی امریکا کې دی جرمني کې دی نور ملکونو کې دی هغه داسې کارونو کې ډیر بڑ چڑھ کر حصایلی الله تعالی دیو کی چې دغه پروګرام نه پس دغه مور جون کې بدلون راشي دا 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 کمزوري لاسونه د ریمور دا کمزوري لاسونه چې پورته کیږي یقینا د کې ډېر لوی طاقت ته خو امتحان دی الله تعالی دې زمونږ په حال او د دوی په حال باندې رحم وکړي ذکر رحمان مرزا له شرفو نه اجازه پرکه بادوسه